السلام عليكم. ملګرو په بیکګراوند کې خو به ډېر زیات شور وي، خو نن په ریډیو دلبر کې افطار پارټي ده او په مزه مزه روان یم. د 5 بجو نه خبره اورېدلې ده او روان یم ریډیو دلبر ته ځان رسوم. او تاسو اوس وایئ چې نن سویمه روژه ده، نو نن څلېرویشتمه روژه ده او که درویشتمه روژه ده پته نه لګي، نه نن درویشتمه روژه ده. او روان یو، ویډیو به تر اخره پورې ګوره. چېرته به ځای نه د 400 کی پی کی نیوز سره به اوسه، نو ویډیو به تر اخره پورې ګوره. زبردست یو ښکلې غوندې کې ویلاګ درله تیارومه او ټول ار جی زه هغوی سره کوشش کومه چې خبرې ورسره وکړم او ستاسو وړاندې یا کېږدم. ډېره زیاته مننه قدرمندو. څنګه چې د پروګرام په شروع کې ما تاسو ته وویل چې نن دا افطار پارټي او زه روان یم ریډیو دلبر ته، نو زمونږ یو ځلنده ستوری تاسو به کتلی وي، تاسو به لیدلی وي. په ټیک ټاک باندې خو ډېر زیات مشهور دی او بل په ریډیو باندې هم ډېر زیات مشهور دی. مونږ ته نه کوي، مونږ سره دی نوررحمان یوسفزی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نوررحمان یوسفزی څنګه چل دی؟ خیر دی؟ خیر دی. ٹک ٹاک راو راسی دی اسدالله جان. بالکل ٹک ٹاک. تاسو څنګه؟ خیر. ٹک ٹاک روجی مو خیر روان دی؟ روجی خو کل دی، خدای اخیرو روجو را لګ زور را نه دی. موسم خدای بارانونه دی، گلی گانی دی او بس موسم خدای ریاست ما خبر اورا په یخ موسم باندې نه دا کړه چې کله دل نسنی کنه په میدا کې. اب یخ موسم کې خو خوراک نورم ډیر زیات کی، نورم ډیر زیات کی، صرف خوراک کې تند نه لګی. بالکل او تند بچنه لګی. نن حزب الله سر او انیس ککر سر اوی سو د افطار پټه بالکل تنظیم کړی دی او ټول ته به شراشه دعوت کړی دی. استاد سر آیا ډیر زیات مننه، شکریا د اف ام 93 دلبر ریډیو 400 چې سمره منیجمنت دی راغی، ټول ډیر زیات شکریا ادا کوم. او دیم چې د ریډیو په دنیا کې فرست ټایم دی چې داسي داغي منیجمنت کم جن ټول خپل ار جس چې کمل کری دی، پروډوسر مرګری دی، سمره د اف ام کې چې کم کسان کار کوي واغی ټول له افطار پټه پروگرام کړی دی. نو د حزب الله جان ډیر زیات شکریا، ډیر زیات مننه. او دا شان انیس ټکر بھائی هغه هم ډیر زیات مننه چې دا دومره غټ ذمہواری هغه خپل سر باندې اخیستل. دا ټول ملګری انوایت کړی دي او ټول لاغلی دي. نو هغه روټي هغه افطار پارټي او درته چې کړه دا ملګری او زه شي او کین د دې خپل خوند دي سره مینه محبت هم سیوا کی سړی او بل سره ملو را ملو شي نو ډې ذات خپل لګي ډې ذات مزه کوي. نو استا مینه نشته څه ولي نشته، خو د دې مینه پر رسول هم دلته نورم زیاتی، نورم زیاتی کی خیر سره ډیر زیات مننه. ډیر مننه، خوشاله اوسه. ډیر مننه. خبرمند څنګه چې ما تاسو ته وی چې افطار پارټي دا پر ریډیو دلبر کې او زمونږ ډیر زیات محترم ډیر زیات قدرمن زه به ورته میلمه ده کوم چې دوی راځي د پېښور نه دوی ته به هرکلی په خیراله ستړي مشو وي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسد بھائی یو شعر را یادې کې د خیبر افریدی وی چې زور وی په نرمه کې د سختای نه ډیر. زور وی، زور وی په نرمه کې د سختای نه ډیر او لار په غره کې وبا سي پسته وبا. یقینا چې دا څوک در سره اوریدونکو کتونکو خبرې کوي نو اسد الله جان نو دا نرمه لهجه او نرمه او پسته ژبه ده. دم د اسد الله بھائی کې دي د بل چا نشي کېدی. ډیر زیات مننه، خوشاله اوسه. دا راته وای چې تاسو خو به راغلی په وخت پر راغلی، زه به تاسو پېښاو نه ډیر زیات راشم وی کنه. جی جی بالکل. نو تاسو دې کاوش ته څنګه ګوره د حزب الله سره او د انیس سره؟ ډیر زیات مننه کوم د ټول ټیم د ټول ملګرو خاص کر د منیجمنت د دلبر ریډیو د حزب الله صاحب د انیس ټکر صاحب. یقینا چې دا کیسه مغونډې چې وشي د پروګرامونو شې سره نور څه شو هم مینا سی واشي، مینا سی واشي. او د ریډیو زموږ را ټول محبتونه چې دا د ټول اوریدونکو د پارم جو د کتونکو د پارم دی او د یو بل د پارم دی. نو موږ ټول اوریدونکو ل خپل مینه محبت ورکو په کار چې بخپلو کې موږ کوم ار جی دی خپل کم ټیم دی زموږ منیجمنت دی په کار چې موږ خپل کې مرا غونډي کو دغه سیمه یو بل لم ورکو. بالکل. موږ خپل کې دغه مینه محبت دغه برقرار بل دا چې دی نو زموږ دلبر دی چې دی نو دا د یو کور حیثیت لري او موږ دا ټول ملګری چون دار دی ټول فیملی او د دې بندیان او د دې افراد او د دې حصے. نو الله دې راته آباد لري حزب الله صاحب او زموږ ټول ملګري مو دغه ریډیو دلبر مې ان شاء الله داسې پروګرامونه به جاری وي ان شاء الله. او ډیر زیات مننه کوم اسد الله بھائی ساسو هم ډیر خوشاله آباد راته اوسې او د یقینا خدای دې ساسو دغه پسته نرمه لهجه چې دین او تل دغه زموږ د پاره لري. خوشاله اوسې. ټینګ ډیر مننه، ډیر زیات مننه. قدرمندو اکثر منګه یادو کنه منګه سه یادو منګ وایو چې پلان کی چیر اوڑا او بس ډیر ډیر زیات خان دی او ډیر زیات داسې دوی ته هم چې خپل په جنګلی په خپل او کې چې موږ سره دی وخت کې په سکرین باندې د چرته د کې پکې په شیشه باندې سوق موجود دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. دا سوق دی موږ سره نو میګا خر دی او
دا اوریدون کې چې کم دی نسونه اوریدون کې جلید وی ز اوریدلې ما او گوهر بھائی من وای گوهر بھائی چې راوړه خدای دې خوشاله نو گوهر بھائی دا او زه اکثر کتون کو ته اوریدون کو ته دا وایم اکثر کنه تم گوهر بھائی داس انسان دې کنه چې هغه ته وګورن داغه په مخ باندې هر ټیم مسکا وی نو کې چره دې خپه هم وی نو دد په مخ باندې به مسکا وی نو گوهر بھائی خوشاله راته چې تیاری شروع دي کنه سم راوړې دي کنه زکه چې افطار افطاری را نږدې ده کنه لکه روزه مات را نږدې ده بلې ناری او شی برابر دي اها زه بس خوشاله راته اوس ډیر زیات مننه قدرمند څنګه چې د پروګرام په شروع کې ما تاسو ته وی چې زه رازم ریډیو دلبر ته روان یم او دلته کې افطار پارټي منعقد شوې ده مشرانو همت کړی دی کوشش یې کړی دی چې دا ملګري رانږدې شي او دوی یو ځای افطار پارټي وکړي نو موږ سره انکل دی انکل خلکو په ریډیو باندې دا اورېدلی دی چې وایي انکل زموږ سیکیورټي ګارډ نو نن به خلکو ته هم خو چې انکل څوک دی نو انکل دا دی انکل السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو نامه څه ده نامه خلکو ته زما رحمان الله رحمان الله انکل په انکل باندې تاسو یادېږي کنه اواز خو ستاسو خلکو هم اورېدل دي په د مایک په ذریعه باندې نو نن به مدا کتون کې د چرته د کې په شیشه باندې اوم ګوري چې انکل خو هغه خلک وي جغونډې دي لکه نور ګیره وخته سپین دی او برېته خدا کا زړی وې ځوان دی کنه ځوان دی او شکر الحمدلله ډیر زیات مننه نو سه تنظیم شروع دی سه برابر باندې اخره کنه بالکل بالکل جی لاړو روټه مروړه او جی مروړه او قجوره مروړه او ان شاء الله تعالی کا خیر هر هغه شی برور شي او روان دی او زمون ټول سونه نه پری سونه مرګری سونه پاتې تی دا او دا وینن کا خیر اند تکې نو روجه مات دی او او ټول برابرونډي ګو هر هغه شی به یو مرغه په پکینی او نور بار هغه شی او سم د مینې ډک پي بالکل د مینې او د خلوص پډکی ډیر زیات مننه خوشاله اوسه قدرمند څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې نن په ریډیو دلبر کې افطار پارټي ده موږ سره ډېر ستر مشران دا موږ سره محبوب بھائی موجود دي د لاس په لګوچت کو ځکه چې ډېر زیات لوړ دي السلام علیکم وعلیکم السلام اسد سنگ خیر خیر دي څنګه جی محبوب بھائی دا حزب الله سره ودانی سر د کاوش ته څه نظر باندې ګوره کم کا وش دا دا افطار پټه پروگرام کړ دا غوینه ریکړه دا ما ویلو دا کا غی کړه نه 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 دا غوی دا غدا سره خدا تاسو خپل کا وش ته په کم نظر ګو دا بالکل ثانک یو ویری مچ حزب الله او انیس او دغه علاوه منیجمنت چې سونه دي ټول ډیر مننه شکریا یقین ساته دا زمونږ یو خو ګیټ ټوګیدر شي مرګری ټول یوځای شي دونه سره تاوان پر دیکھنے کی ہلکا پھلکا ون ڈش ٹائپ پارٹی بالکل بالکل عام کورونا کی ملاوی گیا بل روزہ کی دونوں تکلیف نہیں پکار رہے کچے دلر لور نو زین خلق راضی خوراک کار ما خام او ما دیگر تر منځ خلق ډیر جاتو کی ਵਿਚار سوخرم ار سبا خورما سنگا روزمات کی نو بیا ون ډش ار یو تا کچولی و ته مخه پر یو کار سو د پر او غم هم درین مړ خو بس بیا نه زیاد دغه او ګډره او خجور یو دا سو نه بدغه نه بس بهترین اسد ډیر زبردست کوشش دی کاوش دی او موږ هم دغه ټول ملګری چې کم دا ریډیو دلبر ملګری دی موږ غتون کی څومره یو ریډین کې څومره دی نو هغه په یو ځل باندې مې لساسو په ویلاګ په ذریعہ باندې بالکل نه راو ټول یوزې شو ټول انټرټینمنت مو کې غب شپه مو لګي او دا کال پس ملایوي نو کم از کم چې کال پس نه اوس خدا خبره شوی دا کنه په ګروپ کې یو خبره د حزب الله سره اوریدل دا چې هغه ته یو رائے رااله دا فضل کرم بھائی چې دا په لاست روزه باندې مونږه افطار پارټي وکړو بیا به چاند رات شوم ټول ملګری په یوزې وکړي نو بیا حزب الله سره جواب دار راغی فیدبیک په بس راغی چې وای نه اگر بیا به افطار پارټي او دویم افطار پارٹی فضل کرم د سایډ نه بشي دا خبره ده او دا غزه سایډ نشي او دا غزه سایډ نشي بالکل افطار پارٹی به مو شو سره با میراتن نایټ هم ان شاء الله موږ خپل فیوچر هم پلان هم دا چې میراتن مخ ته میراتن پروګرامونو کې سرټیفیکیشن په بکی کېدو هغه د سرټیفیکیټ وغیرہ ور ور کول کې هغه ار څه ختم شي ویني هغه دوباره ان شاء الله دوباره شروع کوم ان شاء الله امید هم دي چې ان شاء الله دې پروګرام نه با چې کتون کې هم مزو شي او هغه سره سره دې به نه ډیر خوند لري دا بالکل دا چې کوم راغلي نه ټول ډیر مننه زیادہ مننا تھینک یو مننا
مزه مزه راشه وای خدایا هلا قدر مندو هرسته کر بھائی من سره موجود دي او خبر اداو شو کنه محبوب بھائی سره محبوب بھائی وای چې دا خو دین را کړی دا خو ما ورته ویل ډاکټر پټه دا پروگرام خو ما ورته ویل دیکه نوره ما خورم به خو ما ویل دیکه ایس شک نشته چې دا خبره را شروع کړي او را شروع کړي روزه دا ټیک دی روزه دا خیر دی لا ټیک ټاک جوړ لګی کې لري ورته کې زړه دین نه جوړو او کله لګی ته جوړ دا صحیح خبره چې خبره را شروع کړي چې کنده محبوب بھائی و او دا همیشه دا فساد دا کارو دی کنه دا دا فساد دا خو د مینې محبت کارونه دا دی خبره وکي خو بیا مینجمنت تم تختی د انتظامات تم تختی نه دا کوشش وی چې دې سره سمرسته او کوم بس یو څه تناسي او موبایل کې ګوتې و خیره کار دی به هر حال د ټولو راغلو براډکاسټ ډیر زیات شکریا خصوصا د بیدار صاحب ډیر زیات شکریا چې دا دوه لری ځای نه سره شرکت توکو دی پکې خصوصي مل مالي بل امزيب صاحب هغه خصوصي مل مالي صاحبين راغلي د دې علاوه نور ملګری ټول قدر مندي خو لکه لری مل مچ کمی د دې قدر ډیر سی وای کنه دا چې کوم د دې ځین دې نه دی دلګ لګتا دا ولکه د پم باندې خاغ ډیر کی بالکل بالکل نو به دې خیال خپل زیات ساتو فضل کرم هم راغی هر کله مو ته فضل کرم څنګه چلی په خیر علي فضل کرم په خیر علي خبر ویڈیو زخ کته امګه نه مه مو لوړ دی زمي مو لوړ دی ته لاړی سیدا ګور داسې بهدار سه بسره ټوپه پکې ښه دی بهدار سه په موږ یو څو خواږ شیرونه مزیدار شیرونه دا به موږ ورو چې دی شعر شاعر سړی نه خبره دې رضیا تمام نه هو نو بار ته دروخان می سر دی او څو شعر دی هغه مې چې زړه چا نمونه په لاسونو باندې نه لیکم ها زړه چا نمونه په لاسونو باندې نه لیکم او دا د کور خبرې دیوالونو باندې نه لیکم هاي هاي او حسینا سبا ورته پسرو سترګو بیا جاړم زکه اوس نیټې په تصویرونو باندې نه دی ما پښتون قلم د زړه پوینو کې ډوب کړي دی ما پښتون قلم د زړه پوینو کې ډوب کړي دی زه په خپل پښتو کچر رنگونو باندې ډیر ډیر مننه به دار سیب او یو کیسه به کوم هغه نه پس په بیا کس یا دوه مچ راځه چا حواله دا سي نارو په هغه ورځ باندې ملما راغلو ریډیو دلبر ته په کوم ورځ باندې بس خبر کوم هي اورځونه یو ورځ وا په دې ټاور کاروم کېده هاو بس موږ به ګذارې ټاور باندې سر راغلی او دې راوي سره خپل بس کا زور لپ په کول او سفر لپ په اوس هغه خپل عزت سوي نه چې لکه زه په دل مر راغلی زه هم ملم لته څه کار مې مارو په پر هم ستل کو دی وی هر زمون رحمان استاد هغه مې راځنه رحمان ډیر مې رباني دې سره تم راځي دې سره تړلې یو بل قسم دا ها منګه قدر یاران پروگرام کو قدر یاران کې مو سره یو کالر او قانون رحمان او په ټلیفون کې کم ځای کې دې به دې خبر خبر خان صاحب دے بھول لڑے اس کا معلومات راکی چمہ سر رزیلی حوالی سر سے اپڈیٹس نہیں کلا خصوصاً پہ یو پولیٹیکل حوالی سر نو مگا زبیر دا سے ایسی لگو ٹنگو زبیر سنگا چلنے زبیر بزر بھی آفتاری چلنے آدھا سی چلنے آدھا سی چلنے یو میں دیو خبر بلن بکی اٹھو ما سیاست حوالی سر رو مہدہ پہ منن حوالی سر رو مہدہ دینا زیاد انفارمیشن کو تبلاوی دی سیدہ سیدہ دس حوالی سر دا وضاحت نلے پکار چی دس ہوئے دا غپی نشو دا مونږ په بوسو کې مو په بوسو خبره
ختم را چا د څو می خرچ په دې شو هغه بیا زرست په شو دا سره هم زه پان کا هم زه پان بلګری زمو سره دی هم زه پان هم زه پان هم زه پرست کوم ته ته پر بل پنځه په خپل کلی کې پیدا شو فضل الله فضل الله او دا زموږ د ریډیو دلبر ډیر لیسنرز چې کوم دی به نه پیژني شاید خو زموږ د دلبر پیج چې سونه چلیږي کوغه ټیک ټاک ته کو یوټیوب دی کو فیسبوک دی او سونه چې چلیږي هغه د ځوان شاباش د ځوان چې کوم دی غټول هلي زلي دی دا ویډیو چې تاسو ګورئ دا بوز دته د موږ مننه کوي منګا ا دې اپریشیټ ټو په خبره باندې چې دې مهنت کوي او مهنت رنگ روړي ان شاء الله زلګي کړه تاسو ته ضرورت ته تاسو خبرې ډېرې کوي ته بیا کې دا هم زیب دی په پلاني تاریخ پیدا شوی او په پلاني تاریخ په بیا مطلب دا هم زیب خان دی فکر اف ام 94 دا کوم ځان راغلی ثوابینا د ثوابینا دې ګور د 400 دی او هلت ثوابه کی تاسو ډیوټي وي تاسو جواب دی جواب دی ریډیو منیجر دی او دې ثوابه ریډیو سټیشن منیجر دی او دې نه علاوه مارکیټ هم سنبالي ثوابه د ریډیو د ترقې راس څخه دې راغی شاته یو خبر دا یو نوم هغه امزیب خان دی او امزیب خان د خوش قسمتۍ تاسو ټول تدا یو ټول خبره کوم چې امزیب خان چې کوم دی تعلق د ثوابه سره تنګي علاقې سره د ثوابه سره د 400 سره د 400 سره د 400 سره دغه ته چې ما ډېر مزه کړی دي ثوابه کې لکه څنګه مې شګاډي کې مخ کېنا سزا بروست نه مارکیټینګ حوالی څنګه مارکیټینګ لکه منشن کې دي نه نه یو یو دوه منشن کې ګاډي به چې زه ما چاته راستم او کله به نه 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 ډېر وروړې دي لري بس بریک کو خوشاله تاسو ته ټانک یو ډېر زیات مننه خوشاله سیف اللہ سٹاف